ټول کړه د شلیدلي لوپټې تارونه مال ګلونه په شلیدلي دستارو هجوا د مشاعرې آغاز کوو نو خواست حسیب الله حسیب سے تشراشی او په خپل کلامون باندې حسیب الله حسیب سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ټول نمخ کې خوجان صاحب د ټولو مرګرو ډیره مننه ډیره شکریا ګرمي د وخت نه ضایع کوو تر ننه پورې ما د انتظار پرېښودی نه دی تر ننه پورې ما د انتظار پرېښودی نه دی په تا پسې خو ما له ګوتو شمار پرېښودی نه دی بیخي لکه منصور غوندې پې سر نه تېر مین یم هغې هسې ځوړند د زلفو دار پرېښودی نه دی بیخي لکه منصور غوندې پې سر نه تېر مین یم هغې هسې ځوړند د زلفو دار پرېښودی نه دی ما تا پسې لا هغسې دعا پرېښودې نه ده تا ما پسې لا هغسې هزار پرېښودې نه دی ما تا پسې لا هغسې دعا پرېښودې نه ده تا ما پسې لا هغسې هزار پرېښودې نه دی ما هره شپه په تا پسې بلها بلها ژړلې ماسټر صاحب ما هره شپه په تا پسې بلها بلها ژړلې ما هره شپه په تا پسې بلها بلها ژړلې ګریوان کې چېرته اوښکو مې وشتار پرېښودې نه دی او حسیبه په سندرو کې نوم په جار اخلي حسیبه په سندرو کې نوم په جار اخلي حسیبه ستا مزغو خو چېرته کار پرېښودی نه دی څو شعرونه نور چې له هغې ورځې نه ژوندون مې سم په دار کړی دی له هغې ورځې نه ژوندون مې سم په دار کړی دی له کومې ورځې چې تا مینې نه انکار کړی دی زما د زړه سر پې جانانه لګېدلې رسا تا په خطا کې د بڼو چې کوم ګزار کړی سترګې دې واړوه جانانه ګینې مړ به مې کړې سترګې دې سرې دي جوړې نن دې سم خمار کړی دی او یو څو شعرونه نور چې اوښکې په غېږ کې د لیمو مزه کړي صدر صاحب اوښکې په غېږ کې د لیمو مزه کړي خندا د یار په شونډو سرو مزه کړي ګل د ګلاب کړي په اوربل کې مزه ګل د ورخاړي په کوټو مزه کړي د اختر شپه د جونه کور ګډېږي اتڼ حجره کې د زلمو مزه کړي سپینې جامې دنګه شمله او څادر مړه لباس د پښتنو مزه د اختر شپه د جونه کور ګډېږي اتڼ حجره کې د زلمو مزه کړي سپینې جامې دنګه شمله او څادر مړه لباس د پښتنو مزه کړي او د سازونو په خپل ځای اهمیت او د سازونو په خپل ځای اهمیت او خوشړنګا ستا د بنګړو مزه کړي حسیبه داسې ګریوان سیرې ښیي مینه کې خال د لیوانو مزه کړي